هیله او ژوند ناول د طب محصله دریمه برخه. چوکۍ مې پر بام د سرک خوا ته کېښوده. غټ بار وړونکي موټر تیریدل او ما یې ننداره کوله چې موبایل مې وشرنګېده. په بیړه مې جیب ته لاس کړ او موبایل مې راواخیست چې ګورمه د هیلې شمېره ده. زر مې اوکی کړ. د هغې خوانه نرم او ښکلی غږ راغې. السلام علیکم. لکه خوب چې وینم باور مې نه کېده چې دا دې هغه د طب محصله وي. وعلیکم السلام مې ورته وکړه او لږ غلی شو او بیا یې زیاته کړه. ته څوک یې؟ نه پوهېږم زه څوک یمه. تا چا ته زنګ کړی دی؟ ما یوه لوی بې زړه محصل ته خبرې رانه ورکې شوې چې اوس څه ووایم. ترسو مې چې خوله خبرې ته جوړوله هغې وویل. څنګه غلی شوې؟ ته خو هغه نه یې. ورته مې وویل ته څوک یادوي کوم بې زړه؟ غلی وخندل. یو دانه دی ما ته یې نن ستا له نمبر نه زنګونه کړي وو. ومې ویل زنګونه خو ما کړي وو. ښه یې وکړل او زیاته یې کړه. ته خو دومره وارخطا یې لږ ځان تکړه کا. دې خبرې سره رښتیا لار راڅخه ورکه شوه. غوښتل مې اړیکه پرې کړم چې بیا یې غږ کړ. خبره واوره ما هم زړه په سلو ټوټو تړلی در سره لګیا یم. ورته مې وویل زړه مې ټوپونه وهي له سینې مې د باندې راوځي. ښه په کړس کړس یې وخندل او راته یې وویل د نیمو شپو ویښه په دې غم نیم ځان واړو اوس ټینګ شه. زړه مې بیخي باغ باغ شو. ورته مې وویل لا خو ماښام دی نیمه شپه چیرې ده؟ ویې خندل ته به شوګیرې کوې چې اوس ماښام در ته ښکاري مین خو به نه وي. ومې خندل نه څه لیونی یم چې مینېږم. نه پوهېږم د چا بیت دی. ورته مې ووي زموږ د شپې شوګیرې هسې عادت ګنې زمونږ د راتللو څوک دي. هغې واه واه وکړل او زیاته یې کړه ته شاعر هم یې؟ نه مې وکړل. ورته مې وویل دا دې بل چا بیت دی چې مین نه وم نو شاعر به څنګه شم خو نیت مې دی. ښه ولې اوس مینېږي که څنګه؟ غلی غوندې شوم. بیا مې وویل نه پوهېږم. موضوع یې بدله کړه. رښتیا څنګه یې؟ پوښتنه خو پاتې شوه. معرفت او په مینه مو بحث پیل کړ. شکر دی تر اوسه خو ښه یم. ته څنګه یې؟ درسونه دې څنګه روان دي؟ بس بې وخته یې زړه کړم. د طب هغه ډېر وخت غواړي. خواري به کوي ځان به ستړی کوي ځکه د خلکو ژوند در سره تړلی دی. ورته مې وویل هو دا خو ده طب تر ټولو مهم بخش دی او وایي نه کېږي باید انسان ځان پکې ورسوي. هو همداسې ده. او بیا یې وویل غرمې دې زنګ وکړ غږ دې نه کوو. فکر مې وکړ چې بل څوک دی خو وروسته دې بیا مسیج کړی و. زه موبایل ځان سره شپخانې ته وړم مګر نن لږ راباندې ناوخته و بیړه مې وه هغه رانه کور کې پاتې و. ومې ویل خیر کومه خبره نه ده انسان دی بیا چې د درسونو غم هم شي. زه هم کله ناکله داسې یم موبایل رانه پاتې کېږي. ډېرې خبرې مو وکړې. هغې وویل ته دې ساعت ته وګوره ناوخته نه دی سبا به پوهنتون دم ځو. ساعت ته مې وکتل څه د پاسه یوولس بجې وي. دا چې اوس زه هم زړور شوی وم او د خبرو جرأت مې پیدا کړی و. ومې ویل خپله به عادت شي بیا به زه درته وایم چې ناوخته. ته به وایې نه ودرېږه دا یې لا پیل دی. ځان یې ناګاره واچو څنګه به عادت شم د څه شي پیل دی؟ ومې خندل هغه د کاروان صاحب نیم بیتی مې ورته وویلو پوی بشي او لوی بشي چې سترګې د یار سمانه. ښه یې وکړل او بیا یې زیاته کړه زه په دې خبرو نه پوهېږم ناوخت دی زما سترګې پټېږي خوب راغلی. زړه مې نه کېده چې اړیکه پرې کړم خو بیا مې هم ورته وویل ښه ویده شه. غوسه غوندې شوه. سم راته ووایه داسې نه ځم خو سم. خوسم مې وویل نور څنګه ووایم؟ راته ووایه ښکلې او له سکون ډکه شپه ولرې آرامه ویده شه. دا خو مې ویل لا مې رخصت نه دی اخیستی. ویې خندل لکه چې ما بیړه وکړه. ورته مې وویل هو که نه. هغې بخښنه وغوښته او بیا یې زیاته کړه
هلا نور ویده شه، ښکلي خوبونه ووینه. له ما پرته بل څوک په خوب ونه ویني که نه خفه کېږم. ومې ویل بیا نو مجبور یم چې هیڅ ویده نه شم. هماغه نیمبیته یې راته تکرار کړ، پوی بشي او لوی بشي چې سترګې د یار سمانا. خدای پاماني مو وکړه او اړیکه پرې شوه. یوه او بلې خوا مې وکتل، توره تیاره وه. ځای ځای ځینو کورونو کې ګروپونه لګېدلي وو. کوټې ته ښکته شوم او په کټ کې اوږد وغځېدم، خو ونه شوه. د خوب هیڅ څرک نه لګېده. کړکۍ مې خلاصه کړه، سر مې ترې وویست او اسمان ته مې وکتل، لکه ستوري چې ټول ما ته راګوري. اشارې راته کوي. ښه شیبه مې ننداره وکړه او بیرته مې کړکۍ بنده کړه او کټ ته لاړم. د هیلې سره کړې خبرې مې یوه یوه په ذهن کې راګرځېده او له ځان سره مې ویل، دا څومره ښکلی غږ لري، څومره عجبه غږېږي، او څه د خبرو یو هنر ورسره دی. په همدې چرتونو کې خوب په خپل غېږ کې نیولی وم. سهار چې راویښ شوم نو هیڅ فکر مې نه کاوه چې دا هر څه رښتیا و. یو خیال راته ښکاره کېده. ورځې په شپو او شپې په ورځو اوښتې. وخت نا وخت مو کله پوهنتون کې سره ولیدل او کله مو هم زنګ سره کاوه. چې پر زنګ به د خبرو موقعه نه وه نو بیا به مو پر واټساپ چیټ کاوه. په داسې ډول له ډوډۍ پورته شوم چې مور او ورونه راباندې پوه نه شي چې د موبایل لپاره یې ډوډۍ پرېښوده. خپلې کوټې ته لاړم او په بیړه مې ورته زنګ وکړ. له لومړۍ ټلۍ سره یې سم اوکی کړه او له سلام پرته یې وویل، قیامت راباندې تیر دی، ډیره زیاته بخښنه غواړم. وارخطا شوم. په حیرانۍ مې وویل، ته خو ښه یې، څه خبره ده؟ هغې وویل، ستا به تلوسه وي چې ولې ورکه یم، او موبایل مې هم بند دی. ترور لور واده مې و، ماښام هلته لاړم. نه پوهېږم موټر ته د پورته کېدو پر مهال به و او که څه وخت. موبایل مې له څه شي سره لګېدلی او سکرین یې مات دی، خو بیخي بند دی، هیڅ خلاصېږي نه. هلته داسې څوک نه و چې ما موبایل اخیستی او تا ته مې زنګ کړی و. ورته مې وویل، زما له زړه یو الله خبر دی چې دغه موده څنګه تیره شوه. خیر کومه خبره نه ده چې یوازې خیریت وي. هغې زیاته کړه، دا مې د ورور نمبر دی، هغه اوس جومات ته لاړ او ما یې له موبایل راواخیست. سبا خپل هغه جوړوم، بیا زنګ درته کوم. شاید ورور مې لمانځه راشي. فلحال ښکلې او آرامه شپه ولري. اړیکه یې پرې کړه. لوږه د سویلی مې وکړه او آرامه شومه. له ځان سره مې وویل، موبایل دې بلا ووهي. یوږه د سویلی مې وکړه او آرامه شومه. له ځانه سره مې وویل، موبایل دې په بلا ووهي چې په تاسو نه دي شوي. د تېرې شپې په پرتله مې آرام خوب وکړ. سهار وختي پورته شوم. دا چې د جمعې ورځ وه نو ملګرو مې زنګ وکړ چې چکر ته به لاړ شو. زړه مې نه کېده، بهانه مې وکړه چې زه نن کور کې لږ کار کوم، تاسو لاړ شئ. څه د پاسه لس بجې وې چې هیلې زنګ را ووهه. پورته مې کړ. د هغې خوږ غږ راغی، سلام علیکم، څنګه یې؟ د تیرو دوو ورځو شپو ځورولو بخښنه غواړم. د سلام ځواب مې ورکړ او په خندا مې وویل، کومه خبره نه ده، په ما دې هسې هم مرګ تیر کړ، خو ښه ده چې ته روغه یې. لږ غلی غوندې شوه او بیا یې وویل، زه پوهېږم چې په تا به څنګه دغه موده تیره وي، خو هیڅ چاره نه وه، که نه له زړه مې ولاکه وتلی. له دوو شپو او ورځو د زړه براس مې وویست. ښه ډېر وغږېدو او بیا مو خدای پاماني وکړه. له کور څخه د باندې راووتم. د سړک په غاړه د دوکان پر چوکۍ لمر ته کېناستم او د سړک هغه غاړه د فوټبال میدان کې ماشومانو لوبې کولې. یوه سره توپ په لاس کې، له بلې منډې وهلې چې تیږې یې پښه ووهله او پړ مخ یې ولوېد. سوې چغې پورته شوې، ورمنډه مې کړه. ژر مې راپورته کړ. سپېره مخ او کالي یې په خاورو ومې سنډل. ورته مې وویل، غلی شه، نه یې خوب شوی، هغه د مرغۍ درنه والوته. په ژړا کې په خندا شو. تر څنګ یې پسې منډه کوونکي ماشوم چې ولاړ و هغه هم غلی وخندل. پر چاود مخ یې د وینو غوټۍ وچې وې. هغه مې په غمبورو کې راونیو. ورته مې وویل، زما ورته پام و، تا نه دی غورځولی، هغه خپله وغورځېده. هغه هم زړور شو. راته یې وویل، زما توپ یې اخیستی و، ما هغه ترې اخیسته او درانه منډې وکړه. په دې وخت کې غورځېدلی ماشوم پسې رانېښ شو.
سپټ کړه خو مې نو بیرته مې درکو واړو ته مې وویل تاسو خو ملګری یې لوبې کوئ جنګونه مکوئ اوس راځي توپ راواخلئ زه هم در سره یم چې لوبه وکړو دواړو د توپ په طرف منډه کړه زه هم ورغلم د میدان په هغه بل سر کې چې یوه ډله نورو ماشومانو له دوی سره زه په لوبه ولیدم نو ټول راغلل ډیر خوښ وو یوه بل په اوږو سره وهل ما به ورته توپ پرېښوده چې کوم یوه به رانه یوړ نو نارې به یې کړې هله ستر سړی مې ولوبوه یو ځای مې قصدن ځان وغورځوه ټولو ښه د زړه له خلاصه وخندل او چیغې یې کړې هله وغورځېده وغورځېده چې راپورته شوم نو ژر ژر یې له جامو راته خاورې وڅنډلې په څو شیبو کې مې ورسره ځان ښه ستړی کړ مړې خولې راباندې راماتې شوې نور مې ورته وویل اوس د ډوډۍ وخت دی کورونو ته ځو بیا بل وخت لوبه کوو ترې روان شوم له شا یې راپسې نارې کړې سبا بیا راشه ورته مې وویل سمه ده راځم دکان ته لاړم چې مستی او لږ نور شیان واخلم دکاندار شیان راکړ او ما جیب ته لاس کړ تر څو پیسې ورکړم چې یو ناڅاپه د موټر د بوریکونو سره سم ټنګ شو په بیړه مې شاته مخ واړو ماشومانو چیغې پورته کړې او ما ورمنډه کړله دا وه د هیلو ژوند د طب محصله درېیمه برخه د نورو برخو لپاره موږ تعقیب کړئ او خپلې رایې مو کمنټ کړئ.